اوس صرف خندا لري پرې وجرو کې به ځای خنداګانې کوي زجر فليضحكوا ودي خاندي قليلا ان الله كم بدي دنیا کې وليبكوا كثيرا زيد بوجاړي لک خندا دار صحابه عمل له او زيت بدادو قمقلو عمر بن الخطاب فرمایي یول نقصان نه دا خندا کړه به جرأت انسان در باندې جرأت منشي د عزت من انسان په وړاندې شي به عزت شي زړه دې مړ شي حیثیت دې ختم شي روح دې ختم شي جزاء بما كانوا يكسبون د وجر جزاء نه پاتو شو دې کړه دې همیشه څه کړه نفاق څه کړه معاصي ورسات بل زجر سرد ادب نبی صلی الله علیه وسلم لا ایوه مشهور رسول الله راغی منافقان دا خپل رااله یره ګوره موږ له اجازه وکا عذرونه و بل جنگ به تم ګوري الله وی کتره واپس شوي دا د فرق وسا خپل راشي ډیر اجازه به طلب کې غوړو اجازه ورنکي ورته تم سره اول جنگ نه لاړو بیا بسلار شي زی ورکه خپل کار کوي پته ولګی دا چې امیر د مجاهدین لپاره کار دا چې بعضی خلک بے عزت کوي مجلس نه جکی څنګه د اکرام دې خبره وکي خود الاکرام دی ناروا ده کته ورا غراوي دې ګرځي الله رجعک کی معنا د واپس شي الی طائفتن یودل د دوینا نبی صلی الله علیه وسلم بیره دوی سره جلوسه ډیر ملګری بشراله ابو ذر رضی الله عنه زال راغی لری جن روان دي ملګری لوی دا څوک دی چای پلانې نبی صلی الله علیه وسلم کون ابو ذر دی دا ویل کوي د رسکړه بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم مړ شو بس پیټه میرا وتړل عالم نبی صلی الله علیه وسلم ویل يمشي وحده يسكن وحده ويموت وحده ابو ذر له شوکاتو خبره وکړي وسمان اړه راځي ملګری دی مظلم شي کوي واځي کوي وسی کې مې واځي عمر کې مې واځي عجیب ژوند د ابو ذر مالدار ملګرو سره جنجال کو تاسو ولې ذخیره کوي ولګو ټول مال عثمان ورته ویل رضی الله عنه وزرا شرف سي علاقه التزان له شیدو کله چې وفات کیږي نو عبد الله ابن مسعود د عراق د عمرې په نیت باندې روان دی د ابو ذر رضی الله عنه غلام مخ له ورغی وی ویل چې اے انسانانو دلته محمد صلی الله علیه وسلم یو ملګری د ځنکدن په حالات کې لري راشه ما سره جنازه په وکي او دفن یې کړي ابن مسعود څخه درانه ملګری مشروا کله چې د ابو ذر رضی الله عنه خال رااله ابو ذر په ځای دې چې شکایت وکي تکلیف دی عبد الله ابن مسعود له ویلې وزیر والا څنګه زیر والا په قسم په الله تعالی کې ایمان دی ودا څنګه عجیب صحابه دي زما بارک نبی ویل دي چې يمشي وحده یواش مسل بکئی تبکی واز روانو زما بارک ویل چې يمشي يسكن وحده یواز بوشي یواز وسیدلم او په دمانه مسلمانان جنازه کوي نن تاسو په ما جنازه کوي نو قسم په الله تاسو مسلمانان دي ودا خبره شکل وکړو روح نور وته عبد الله بن مسعود ډیر انتیزه تو جړل ملګرو لوي قسم په الله چې تبوکی محمد صلی الله علیه وسلم خبره کوله زی خوا کې ولاړو اس طرح پاسه به جنازه په وکړه به دفنم شو عجیب انسانو دا نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي قسم په الله د شینکی اسمان لاندې د ځمکې بشر باندې د ابو ذر غوڼه رښتینی انسان نشته دې ته نګو صلی الله علیه بیانې کتره واپس شو دی را ستانه اجازه وته وخته سوره فتح کې عمره شي 15 کې نفقل هو چې موزي ما یزما سره ابدن بالکل مجګړه کوي ما یزما په قیادت کې ادوند دشمن سره وجدادا انکم یقینا تاسو راځي بالقعود پکې سليمان د جهاد نه اول مره اول کرتا اول ځل نو ویلاړ کینه مال خالفین اې دینه سره دینه مراد نه دی یو
فاسدان یا خلاف کوونکی. ورو ساعت کی اوس بل ادب دی دا اصل عتب دی پر ما قبل لن تخرج معي ابدا مزمکوا په یو کس باندې منهم د دینه ما ته شمل شابتم بالکل ولا تقوم ودرګه على قبره د قبر خوا کې علب منه د عند قبره. نبی صلی الله علیه وسلم بوله ودریدو یا لپاره دعا یا لپاره زیارت یا تقریر وجه الله بیانې انهم كفروا بالله يقينا دوی کفر کړي په الله او رسول الله وما تمرشوا هم فاسقون او بيدنا. عبد الله بن ابي بن سلول لاړل بېمانه ورسا کې څلورم ادب 55 سمات کې مې آیاتو هغه تفریح ودلته کې وشنيشته لري دوی عمل ته خاص حکم ودلته عام دي دا تکرار نه دي چې انت مراغله تم راغله التفاف ویلوا ولا تعجبك تعجب کی دیوانی چي تعالی اموالهم مالون دوی ولا اولادهم اولادون دوی انما يريد الله الله تعالی غواړي ان يعذبهم چازابر کی دوی لا بیا په مالون باندې په دنیا کې او ځان پسوم دوی نفسنا او کافرون وی دوی بې ایمانا دي کې الله استعجب کوما چې دا الله دشمنان دي او څنګه طاقت کې جوړ دي. ورسات وسجر دیر توجه الله غریبانو خو اجازه غواړي مالداران چې راشي بوجي کیږي یره مولم بږي اجازه را ولی ډیر ګډ تجارت مو شروع کړي کاروبارم ډیر شروع کړي کزلاړ شم بچی می واړې دي ورونه می واړې دي په دې حساب کتاب لین دین باندې کوي نه الله دا مالداران منافقانو ګورا چې خپل مالداري له کار ویلې دي جهاد پر ځین دي د خپل کار ویلې دي او قطن د جهاد په تر باندې نه ګوري دا الله ولا نور منافقان دي یواز غریب منافق نه دي اصلي منافق الله یو مالدار دي هیڅ سبب زمانه نشو دا بهم پاتره و اذا انزلت کله چې نازل شي الله سورته یو سورته ان امنوا بالله الذي خبري چې ایمان راوړي په الله او جهاد کوي ما رسوله د الله رسول سره ستانه اجازه غواړي مالداران ورته ولې مالداران منهم د دې منافقان نه وصل فاز اجازه سي وقالوا مالداران ويزرنا پرېدمون نكون چې موږ ناسو مال قائدین د ناس سره چې هغه موږ به نه دي موږ ولا نشد لري کمزوري ده ورسات کې الله اوس بل قواعد ذکر کوي ودا مالداران منافقان نه دي دوی خو ډیر شوکین دي خو خوا کې ناس یعنی زه واش پم بار نشم کولای د خپل خزینه نو چې وسره د کای سره کینې نه بچر د څنګه لاړ شي دا خو الله د زمروز دی امام شافعي څه کوي تموت الاسد في الغابات جوعا وما تدوان تاكله الكلاب غرونه کې زمري ودل وګینه مړ شو مجاهدین سمانه زمري د کار کې ګډه مړی شو کوپرا کې په پوناټي وکړه قصاب لوي دا خو خرا وتلا او دا خو خرا وتلا امام شافعي مړ ودا کاري خو سم نشي کوپرا کې هیڅ سوچ د جهاد نشته د دوه د څو یو مثال دی دومره غوسه دی وصلی الله وجه ذکر کوي رسول دا مالدار منافقان خوشاله دي بأن يكونوا چې دوی ناس مع الخوالف د خپل خصوص سره یره وزړه مې خزینه نه کیږي او ما باندې ډیره ګرانه ده ډیره په شوق مې کړي څنګه لجلال شم کونډ نشي کوم سړی وکړي څنګه لتلو چې دوی په راوړ پر تراغه کله ورته څنګه چلې خزه په ملا وټه فولو ولا کرنا کونډ شي زه د شنیم شلال ته وځنګېږم صرف باسي شورم جوړو اوس بل علت مهر وال شوی دی علی قلوبهم دری پرېژنو باندې فهم لا يفقهون دوی نه پوهیږي په دې نقصان اوس منافقانو تقابل دا خوشتري والله هدایت ساتي چې په هر قوم کې قهرمانان څخه پیدا کوم مالداران لا شي بان يكون مال خوالف د کله خواږي شليږي ناشتي څه قهرمانان روزي میدان له اسلام له وي چې موږ دې بچیلی چې څه قرباني غواړي موږ یې درکو چې خلک هم الله وشتري مگر رسول والذین انسانان امنوا چې ایمان راوړي ما هو د سرا جهاد کوي به اموالهم په خپل مالونو په خپل ځانونو
اولئک الله داخله چې دوی له بخیسته به وینوي الخيرات. خیرات څه معنا؟ کی خزي الله یې مړ استام خزره کزه غره مجاهد ده چې په دنیا کې قیمتي هوره ده. دیم تفسیر دا معنا ثوابونه. واولئک الله داخله چې خاصم دی المفلحون کامیابان دي. اعد الله تعالی تیار کړی دی لهم دوی جنات باغونه تجری بیګه من تحتها د دې نهرونه او خالدین فیها همیشه به پاغه کې. ذالک الفوز العظیم الله یذلو کامیابی را. ورسات کې بل زجر په دروغ باندې قسم کوي رب دارې التمالداران منافقان الله تشریک چې د کزو خوا کې ناشتي دل دوس باندې چین بیانې باندې کې بعضی منافقان دي. وجاء الله وراله معذور من العرب دې باندې چینونه چیر اجازه وکړي بترک القتال موږ هم نشتلې. وقعد الذين ايدي دو مناګان دی والله صفات ما قبل له دیم دا بل اړه ده. خودو مطلب اجازه طلب کړي نه ده. باندې چنه الله ویناس الذين انسانان تکذیب دروژن کړي الله او رسول یا دا بل جماعت دي. مالداران منافقانو اجازه طلب کړه باندې چنه هم طلب کړه. نور منافقان شته چې اجازه نه غواړي. زرد چوبر سیګل الذين انسانانو پورې الله چې کافر دي منهم د دین عذاب الیم درناک عذاب. اوس معذورین جا چې کله پرځای نه دي څو درې کسان معاف دي. یو ناجوړ شتامه کې پروت دی ا بیچاره څه کولی شي. دویم د سپینګری د چډیر په زور باندې پلکړه جګي امسا دا معاف دي. دریم هغه خلک چې چندا او خرچ نشي پیدا کولای یا څنګه لاړ خو الله وایي دا درې وړه د شنه پرېدم چې کرای ډډي والی دي ته نه جوړا ته سپینګری تاسو رجال خرچ نشتا دلته به خلک مجاهدین تیارای به معافي او که تیار دي نکړه او ته معذوري الله دې عذر سره سره به موږ جهنم لسی. دومره خطرناک حکم دی سینې چې راسه نه جوړایم ٹھیک ته خو نه جوړې خو الله خلک تیار کا کته نه جوړې او خلک تیار نه کړې دي نه جوړته سره الله تم لاړې جهنم لا. ډېر خطرناک حکم دی. لیسا نشتري اهل الضعفاء پر کمزور باندې هونه پدې نه جوړا ولا الذين نفاق لا يجنون چې نه مند کوي ما څه خرچ کی حرج تکلیف او اذا پاتیم چې خیر خوې کوي لله او رسوله د الله او رسول قال اخلاص وکړي ما على المحسنين نشب دنه کانو باندې من سبیل ملامتیا ملامت نه دي. والله تعالی غفور رحیم دی. دې طبقه خدا شوي بل طبقه اوري یو ډله د مجاهدینو د نبی صلی الله علیه وسلم خور راغله یا رسول الله اسونه راکتوري مونږ بدن راوړې نه سونه ونتوري نو هغه مله معاف دي دغه چې استرنی نو بس څنګه والله حال بیانې وې دشي مینه خلق وو او شنو توري چې پیدا نشوي د شهادت لپاره موقع پیدا نشو سترګې یو کلاړي چې دا موږ څنګه شهیدان کیږي دا موږ څنګه الله نه قبلې دي منافقان الله وکړه تاسو لاړ نشئ د شي خلص ما په بندگانو کې شتا چې کله هغه له نوبت ونه رسیږي د سترګې یو کلاړي سوې د دین خو شي دین نه چې ملاس دین دي قسم خطرناک اولاد لري دا ولا على الذين او نه پاغ انسانانو باندې شکل را رښتا لرا اتو لتحملهم چې ته بار کې اسمانه بار کې سورلې باندې پڼو باندې ذات تو خبر کې قل دتا ورته ویل اجدو زنمند کومه څه چې بار کماله تاسو را علی پاغي باندې آیات دلیل پدې چې نبی صلی الله علیه وسلم ژوند دی هغه خپل مجاهدونو اکمال نشي کولای نو څه مو خیال له دامړي به موږ له صحیح عزت راکی مالداری براکی نه دا غلطه عقیده ده رسول الله ورته ویلي نه سنشتره نه توريشتا ای وګرځیدل
وګرځیدل الله واعینهم بدشال چې داسترګي بيدلې من دمه دې وخنا حزنا الله غمجن و چې مونږ دین کړه ما غڅ انفقون چې وس خرج کړي ارمان کوي هاي هاي چې وس موږ سره مال وي اسونه وي دې مجاهدینو په قطار کې منګم لاړو ژاړي الله دې څنګه را بسي چې خلک مشتا وس به مالدار الله گزار ورکي مالدار نه پریدي نو څوک ملامت دي وهم اغنیا الله دا مالداران نه دا ډک ډک خلک درکو سره ناس به يكون مع الخوالف داخل ډېر ملامت زامن دي یو مالدارا بل تندیم جوړه ده بل بچی مشتا دې سره سره الله دې کزه خواږي کینې نه شرمېږم نه دا ملامت زامن دي انما السبيل یقینا ملامتیا علی الذين فاق انسان باندې چې ستانه اجازه غواړي د پاره د ناشتي غریب به کنه نه الله وهم اغنیا ډیر اوچت مالدار دي مالداران خلک دي شپږاته کې نصیحت ویلو ان تغټ مالداران دي او دا واړه یا ان تبدال صورت کې اجازه غواړي دلته وسوي چې کله جګړه شروع کیږي مالدار وي زه پکې نه یم مړه مو ډیر جهاد کړی سوال دار چې مالدار ولې نشي دا وجه صدا الله دې مرستا سو یاد کنه دې به همت خلق دي رسول الله مالداران خوشاله دي به ان يكونوا مع الخوالف چې ناشي دي خپل بیان سره یره خجنه میزلنه کی کی سره وکینم اما په دې رخه پکی وصلی الله په مہر والو علي رضی الله عنه څه کوي مجلس کې د شهوت او د خیوت خبره مکوي سلف صالحین مدارت کوي عاجبان ذکر انشاءکم باج خلک چې کینې را پلانې شي می چې خړلې پلانې جره چلاړو دی هوټل کې دا شی دی واغه دی او دا سلف دار بد غنل او بل د خځې تشکیل ازما خځه د سیده ازما خځه د سیده زه په خځه ګرانه مو خځه په ما ګرانه ده دا خبره وسلف صالحین لري بد غنل دا غره منافقانو خبرې دي وتوب الله مور والد علی قلوبهم درې مالدارانو پښړنو فهم لا يعلمون پويږي وزجر دی الته اجازه غواړي اوس دې اجازه طریقه ذکر کړي جاچ پرځین شي د نبی صلی الله علیه وسلم قال الله یا رسول الله کوم بګلګ معاف کی ډیر بخي ولاره ولې څه وجه ده بس حالات دي سنگین دي یا تجرونا عذر پیش کړي الیکم تاسو اذا رجعتم الله شکل راو ګرځيږي الیهم دویلا نقول ورتوایا لا تعتذروا عذر ما پیش کوي لن نؤمن لكم اچر دمو تصدیق نه کوو تاسو الله مولا تعالی کړي من اخبارکم تاسو د خبرونو سوره تحریم کې مشاهد ده صاف اسلام الله کړی دا چې دا اس منافقان او اسنا شو وسير الله زړه چې الله وکړه کې عملکم شاس عمل او رسول خو نشي کار کولای معنا خلق له تشریح کی ور سجات راغی ته مؤمنان دي ثم پس دینا واپس وکړي شي الله تعالی فرمایي الى عالم الغیب اغه الله چې په دې په پټو شینو باندې وشهادت او کارا اطلاع بدر کې بما کنتم تعملون ساسو دا عمل همیشه چې کوم عمل نکړي ورسات کې اوس بل زجر په دروغ باندې قسمونه کوي قسم په الله موږ دې وجن الله نو قسم په الله والله بالله موږ تلوخ بس اجي شي مریض شو ابي مریض شو پلان مریض شو الله یې ګور په دې باندې دوکه نشه دا خالص دروغ جن دي دا سيحلفون زور دې چې قسمونه وکړي بالله په الله باندې لكم تاسلا اذن قلبتم شکل ورو ګرځيږي اليهم دوی له څنګهرنا لتعرضوا الله شو مخته واړوي مفسرین ذکر کوي دا کنایه د ادم ملامتانه د مړه ملامت کوي الله اسم الادب راکي فاعرضوا الله مخته واړوي کنه ولي انه مرس یقینا دا ګندګي دا ډیران دي دا منافقان الله دې شي لکه ډیران سره خیال دي چې ډیران کې خلک ګرځو کې ډیران نه تخته کوي الله دې ډیران نه وځي رجس دا قسم ډیرانین دي کله وی نجس رجس او نجس دې ما بین کې به فرق وي نجس ویلې پټ او خارلا رجس پټلا
ګناګار خطرناک دی خو لیکن ظاهر ډیر پاک دی الله دې ظاهر ډیر پاک دی منځ وران دی زیاد دې د فړه کوچ دی جهنم دی جزاء بما كانوا يكسبون د وجره بدلینا پاک عمل چې دې کړه همیشه روسيان کې بل زجر منافقان الله ډېر کم کړي مجاهدون لوي چې تاسو راځي شیخ خزا مجاهد راځي کې زخه پایم الله وای ما به څوک راځي يحلفون دوی قسم کوي لكم تاسو راځي تاسو خوشاله شئ داینا فإن ترضوا که خوشاله شانون د دوینا فإن الله يقينا الله نه خوشاليږي يعني القوم الفاسقين د بيدین قومنا ټول مخلوق انسان خوشالي ځا چې الله خبرې څه وکي ورو ساعت اوس بل زجر رب داري الته ویلي چلاو ناراضي کیږي نه دلته ذکر راځي کوم چې نقصان دی دایت حاصل لري باندې چې کوم خلک وشي الله تعالی خطرناک منافقان دي یو خدای خار منافقان دي یو د اطراف ډېر خطرناک دي الاعراب دا باندې ولا شری اشد کفرن الله ډېر سخت دي فکفر او نفاق کې د خارانونه واجدر ډېر لایق دي الله يعلم جبوه نشي حدود ما انزل الله مطلب دا هغه څه چې الله نازل کړي په خپل رسول قرآن او سنت باندې نه پیږي ځکه درس تدریس نه اطراف کې کار کې علم نه والله الله علیم پوره حکیم حکمتونه والا دی وجنه امام بخاری باب دی که څومره فتنې په کار کې ولې نه خو عالم د قرآن له کاردار چې د کار نه ونوسی کار دلته وکي ځکه دې کې هدایت استدلال دي نه کړي ورو ساعت اوس بل زجر باز د شي د فرق دي منافقان چې ور کوي چې د مجاهدین والی بزړی پړک ویلي یا هم د اخیرا کې شو الله خو دا مجاهدین برباد کی منګه په خاري وګټو دیر نه والی الله وی الله نے مجاهد نه برباد کی تا الله برباد کی ومن الاعراب باز دې باندې چې نامن هغه څوک دی یتخذو چې نشي ما هغه شی چې خرج کې مخرمن تاوان څنګه صاحب سمې لري نه خپي بل شي پته وای تربصوا انتظار کې به کوم الدوائر بتاسو دي مصیبتونو چلر اوس مجاهدین تاسو نشي ختم دي کی تبادشي مالو نظم نه غټي اخلي عليهم الله مجاهد عمر دفاع کوي مجاهد په الله ډېر ګران دي چمدا څو د مجاهد په خلاف باندې خلو خوځي الله جواب کوي خپل الله وي په دوی مصیبتونه بدل شي دا څنګه ازماولیا خرابوي والله سميع الله تعالی او علیم په یدیم وز اهل ایمان صفات که خلکم باندې کې شنه شي ټول باندې شین کافر کې باندې کې څو شي کافر دي او منافقان دي الله دې خطرناک خلک بغشته باندې کې چې دین د اسلام نظام قرباني ومن الاعراب باز باندې شون نمن اسو دې منو بالله ایمان لري په الله پرزو سنئ ويتخذون شي ما اسو خرج کوي سبب د نشدکت عند الله اذا الله بنيس جهاد او صدقات او سبب د بخنه د رسول صلوات رسول الله معنا ده رسول ورته دعا کوله ایا خبردارین نه قربا یقینا دا سو نشدکت ده لهم دویلا دی ولې ذکر کې او صلات ذکر نه کې قربت ویل شي پټ شي دا چې ار کړه دا پټ شي دوی حاصل له نو دا دعا د رسول خو دوی حاصل له په طریق اولا زر دې چې الله بداخل کې داخل په رحمته په خپل رحمت کې ان الله یقینا الله تعالی چې غفور الرحیم ډیر بخون کې او ډیر به حد مهربان دی